بسم الله الرحمن الرحیم. راځم نن درته ښیم چې څنګه کولی شئ تاسې په انډراید سټوډیو کې پروجیکټ جوړ کړئ. د انډراید سټوډیو د انسټالیشن لپاره مې مخکې بله ویډیو جوړه کړې ده، تاسې کولی شئ چې هغه هم په دې چینل کې تعقیب کړئ. نو کله چې انډراید سټوډیو سیټ سول، آماده سول، نو تاسې کولی شئ دلته راسئ، پر نیو پروجیکټ کلیک وکړئ او بیا راسئ یو سیمپل انتخابوئ د پروجیکټ ته، یا هم امپټي انتخابوئ. بیا تاسو دا صفحه راځئ، دلته به تاسو څه وکړئ، خپل د اپلیکیشن نوم به ورکړئ، پیکیج نیم به ورکړئ، او همدارنګه لوکیشن او لانګویج جاوا یا کاټلین ورته انتخابوئ او بیا هغه منیمم هسټري کې. نو دلته به کله چې تاسو دا شیان ټول انتخاب کړل، نو دلته به انډراید سټوډیو ځینې ټولزونه دي چې هغه د دې پروجیکټ لپاره اړین دي، نو هغه به ډاونلوډ کړي. مثلا ډول پلیټ فارم ټولز دي چې دا د دې پروجیکټ لپاره ضروري دي، نو دی به هغه ډاونلوډ کړي. په یاد لرئ چې هر ځل تاسو پروجیکټ جوړوئ نو یو تیز نیټ کنکشن باید ولري. نو تاسو وینئ چې دا ځینې ټولزونه هغه د انسټال سو، د سټیکي اړوند د انډراید ده. نو فینش پر ووایو، نو دلته به اوس زموږ پروجیکټ کریټ سو. نو څه کېږي دلته دغه زموږ پروجیکټ اوس د انډراید ګریډل سره څه به کېږي، سنک کېږي. یعنې ځینې د ګریډل فایلونه دي چې هغه د دې پروجیکټ لپاره اوس ډاونلوډېږي. ځینې بیلډ ټولزونه دي، ځینې د ګریډل دي، ځینې نور پلګینونه دي چې دلته دا پروجیکټ استعمالوي، نو دلته به هغه ډاونلوډ شي. نو اوس دلته دا ځای ستاسو د انټرنیټ په سپیډ پورې اړه لري. که چیرې تاسو زیات تیز انټرنیټ ولرئ نو دا ځای به ژر کمپلیټ شي. که سلو وي نو دا ځای یو څه وخت نیسي، نو یو څه حوصله غواړي په دې ځای کې. که چیرې انټرنیټ پر کته نه سي، هېڅ کوم مشکل به جوړ نه سي. که چیرې انټرنیټ پر کته سو په مابینځ کې، نو بیا حتما یو مشکل جوړېږي. ستاسو پروجیکټ کې حتما یو ایرر، یو ډیپنډنسي یا کوم پلګین به چې سوي هغه به نه وي انسټال سوی. نو دلته هم یو څه صبر ورته وکړئ تر څو دا مکمل سي. نو تاسو وینئ چې ډاونلوډ دا هم مکمل سو. نو زموږ پروجیکټ کریټ جوړ سو، آماده دی د کار لپاره. نو اوس څه کوو؟ اوس باید هر څه نه مخکې ایمولیټر مې هم درته ښول دی په تېرې ویډیو کې چې څنګه یې تاسو جوړ کړئ. دلته ایمولیټر زه لرم، راځم هغه رن کوم. ایمولیټر ځکه زه لومړی رن کوم چې وګورم چې زما په ایمولیټر کې خو کوم مشکل نه وي، یعنې د پروجیکټ د رن څخه مخکې زه ایمولیټر یې پلا رن کوم چې کومه ستونزه نه وي. نو دا د ایمولیټر ګوره اوس رن کېږي. ایمولیټر دپاره باید تاسو یو سپیډ کمپیوټر ولرئ، یعنې ګرافیکس کارډ والا کمپیوټر ولرئ چې تر څو ایمولیټر سپیډ وي. که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې ګرافیکس کارډ وي نو بیا به ډېر سلو وي. دلته راځئ په دې لیست کې خپل ایمولیټر انتخابوئ، کیدای شي تاسو 2-3 ولرئ. بیا راځئ پر دې رن بټن باندې کلیک کوئ تر څو ستاسې پروجیکټ یا دا اپلیکیشن ستاسو په ایمولیټر کې رن سي. هغه چینجز تغیرات چې تاسو راولئ تر څو هغه ووینئ. په لومړي ځل سره چې تاسو دا پروجیکټ رن کړئ نو دغه بیلډ به یو څه وخت ونیسي، یعنې دا بیلډ ټایم یو څه زیات وخت نیسي. وروسته دوهم ځل دپاره همدغه پروجیکټ چې تاسې رنوئ نو بیا به وخت ونه نیسي، ډېر ژر به رن سي. نو تاسې وینئ چې زموږ پروجیکټ دی رن سو، یعنې هېڅ کوم مشکل نشته پکښې کې. دلته هغه سیمپل پیجونه یا کوډ مخکې نه مخکې سوی دی چې تاسې په خپل اپلیکیشن کې ورته ضرورت لري، لکه څو سکیرونه دي، نیویګیشنونه دي، سنیک بار دی، پلوټینګ اکشن بټن دی، منیو بټنز دي. نو د دې څخه تاسې کولی شئ چې مخته نور خپل کوډ وکړئ او خپل ډیزاین وکړئ او خپل اپلیکیشن مخته یوسئ.